دا کم قبر چې منگ پکې مړه کیدو بس پدې کې عذاب هم شته او پدې کې نعمتونه هم شته. اگر که ما او تا د دې په تعذیب او په تنعیم باندې نه پوهېږو. په یو صحیح حدیث کې راغلی دی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم په یو دو قبرونو والا باندې ورغې د دوه قبرونو والا ته عذاب. دا حدیث په مختلفو طریقو باندې راغلی دی. دا روایت چې دی نو دا د مسند احمد روایت او سند چې دی د دې حدیث صحیح سند دی. محمد رسول اللہ چی پا دو قبرونو والا بانی راغے قبرونو والا لعذاب ورکیلیش. زمنگا عقیدہ دادا دا مومنانو دا کم قبر چی دی منگ پا کے ملے کی دو بس پا دے کی عذاب مشتا و پا دے کی نعمتو نمشتا. اگر کماو تا دا دے پا تعذیب و پا تنعیم بانی نپیگو دا معجزہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وچی آغا معلوم ہے کہ آغا تا اللہ کو دلیوا مخلوق کی انسانانو کې نور خلق دانشی معلومه ولې چې کنه دې قبر کې عذاب دې کنه نعمت دې. خدا الله نبی ته الله با کله کله دسی واقعات خودل دوانو کسانو له عذاب ورکی دې شي په قبر کې د سو جره دا یو کس لا یستنزه من البول دخو بده میتیازو نزان نسات د دو د عذاب وجه خدا دابل کس اغره فإنه كان يغتاب للمؤمنين دل رب العالمين پر قبر کې چې دا سخت عذاب ورکړي دبه د مؤمنانو غیبت کولو دا قبر عذاب دا ډیر خطرناک عذاب دی. د الله نبی په صحیح حدیث کې راغلی د الله نبی به همیشه د پاره د مانځه په آخر کې رب العالمین ته ویل یا الله ما د قبر د عذاب نه وساته. دا دعا به نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دفاع رکولا ذکر یو حدیث نا دا دے پرزیت مالیمی گی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی توئی ہر وقت دا دا دعا وایا اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر یا اللہ ما دا قبر دا عذاب نو ساتا یا اللہ دا دعا بے ولی اتخودلا دا قبر عذاب دے. ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا قبر پشانت دا حیبت والا زے دا ییری والا زے خطرناک زے ما پا یو زے کی دسی خطرناک ندے لیکن لکا قبر چی سمر خطرناک زے. خدا خبر یاد اساتا چی پا قبر کی دا عذاب وجہ سرا رورا غیبت دا مومن بدویل دا مومن پششا دا مومن بدویل دا سو ما استا دا قبر دا عذاب کماو تا پا دی جب بانے یو سلزل رب العالمین ترسی وایو یا اللہ ما دا عذاب قبر نبچ کا او بل ترتا دے بدی جب بانی دسی کارو نما اتا کو چی آغاز قبر دا عذاب سبب وی آغاز ما استاد دے خلی جب خبری تلس فائدہ ندا.